دا دا ور باندې وکا دا غوي زمالك كارد بيزيم رستو قبل کو سكرين شات والم بیا در توخيم توم قربان لوف يو خو زور توم کینه چې دینه بس خطرناک بنشمنو کوم چې لک انټرټین شي او جاړه او جاړه توم رور لوف يو بس دا غدوا ول ډیر شي وخا ډیر بکرات پرتنه کې او روز خو لا پته ده کنه چې تر سو دی میچ نه غټلې پتی له خو به پرتای دا ما خراب شو دا ما خراب شو ولې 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 مليون درته وشو اوکي اوکي اوس 30 سکند بعد لري لګ بیا وخنده گایز ڈبل ٹیپ کرو گایز ڈبل ٹیپ کو 30 کوي ګره یار ڈبل ٹیپ کوي توم راشه کنه توم وای ډیره معصومه ده سور دوای م په ما باندې کورسای را لکه کری کوا دا سی وو کیر نو ولا ما الا یا الله زماري توبای ثانک یو جی کی حب بتاو جافلا نه منم ثانک یو جی کی یار ټوم قسم دې کار خراب شو یار اخو ور په لاسو ګره لاله پتیله بس پتیله دې سوې جے کې مړه دا ته دې په دومره غړ غړ گفتران راشي ټول کار خراب کی تاسو پتیله بس کوم هاو ار یو ما وی سویټی ار یو اوکی مطلب څه پریشانی خو درد نشته اٹھاو دا کمپیوټر والا اوم د کشن پورا میچ کې بلګې پسر بکی دې خو تارونه دې څنګه اٹھاو مجھے نہیں پتا مام دا یخی کا نا دام یہ نیچے سے کالا تھا میں نے رکھا نا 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 دا گورا لان دینا تورو ماں یخی دی پسر نما نم اوکی اوکی سیکنڈ اینڈ ترڈ سیکنڈ سیکنڈ پورا پورا پسر رگو لگوا پاورڈر دا سے اور ترڈ third دی ما ته سویلی تا ته ما وی دغه والا فلټر ځان برادر مرچي مرچ کی اوخره درې مرچ کی به خوري والا ټیګ سکرین والا سیټ اپ سیټ کرته نه Everyone tap tap guys ma e bi da da kasano da message kai yo yo ra pasra woli ta pashan ne ma tul ta pashan ne mane pachi last bana lage last lari kama last lari kade ta vich last bana lage guys ta gunda ke khona na da khud na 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 last bana lage na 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 last bana lage ta vich last bana lagoli mamla mala goli zamat ne da pate ma last na lagoli قسم دې دی بیلنس نه جوړیږي بس زسو کوم مام جوړ کړو بیلنس گایز ڈبل ٹیپ کوی ڈبل ٹیپ کوی اسلام آباد ته تل عمرو را بالکل چکر تا علی کان و ڈبل ٹیپ کوی سام نشم هغه شه که سامه واغه شه دا بغورځيږي لکه بیلنس قلمي دا سدی زیشان دا سدی بس دا دغه چل دی نو سوې مستقب لاس میزان نو ول کو لاس بنل کی لری کلاس و لاس میزان نو خوک کوی لاس پنوي نه ولګي گایز ڈبل ٹیپ ستا ډیر خطرناک پتیلی والا ها Guys everyone double tap double tap double tap shisha tees atak koi da ga double tap aga taraf lagiya ta aayi taraf ta Muhammad Ismail stadium ke mili dale vicharta bas stadium aga mesh la tala um kana da Australia Pakistan jo double ra lo guys double pura kai sok ba dai to
تم نے زیشان کو کل کال پہ کیوں نہیں لیا؟ تا زیشان کل کال باندھے نو اگستے کا نا زیشان ما جس پتہ نہ ما پرن کال زیشان تھینک یو ڈبل اے عارف خان ما تنشتا بدا بلی ڈبلیو تھینک یو زرداد خان ون مور گائز 1000 پہ پنشمنٹ دے بلی تھینک یو ملک گائز ڈبل ٹیپ ملک جلاد خان مانن 1000 باندې پنشمنٹ دے بلی تھینک یو عطا اللہ پلے گائز یو کس ورتا 1000 پلے کئی تھینک یو ماہی ماہی اپ ہوسٹ ہو صبر نہ ہوسٹ ہونا دے گائز مثال خان ڈیر بالی ڈبلیو لطیف کلیوال عارف خان مننا گائز 1000 گائز تھینک یو ملک پنشمنٹ رول در تو پتہ دے کنا جب تک جیتو کہ نہیں تاسو بھی ورے تا پتیلا تا چکی خدا ما خو اللہ یخی شکل میں جیت گئی تھی نا چیٹنگ منا کہ گائز ڈبل ٹیپ بالکل ہم نہ مانم دس از کالڈ فٹنس زبل میچ کے رقم خا ڈرائیو کم اوکے زیشان نو زیشانا ڈرائیو لا پلارا کے غلط کچی دس یو گھنٹہ لارا دیو دشی آمین بدوا مت دو نہ تو جلا رے انجوائے بہو کی سنوے لار بولا میں لاوشی دے بھائی وہی دال دا جائے خمان دلی دلے گائز تا تو خوش جواد ڈبلم نکولا وی دا ولے دماغ خراب شو کسا 140 برابر پنشمنٹ کے جاوید رورا دماغ کے فرق راو خا زا کار کوا اومی جڑو لخا اخیرا پوری زیشان بن عبداللہ تو بجانے زنہ جاڑم تو بجاڑ زیشان در آگیا ٹھیک ہے